بسم الله الرحمن الرحیم. کلاس شروع کوو د آټو سم کمانډ. په دې کې زموږ سره داسې فنکشن دي چې موږ د میتھس څه کار په کمپیوټر کې کول غواړو، دا پکې موږ ډېر په اسانه باندې بیا کولی شو. د دې لپاره به موږ لاول راځو او آټو سم آپشن به په دې باندې اپلای کوو. نو په دې آټو سم کې زموږ سره دننه مختلف آپشن دي. ګوره اولنی آپشن په دې کې دی سم والا فنکشن. د ټوټل مخې ته به ودرېږو. دلته چې زموږ سره کومه انټریز مونږ کړلي دا ټول د دې نه که نور هم ډېر تاسو کړي، دلته به یو کلیک وکړئ د هغې مخې ته، او دلته به په آټو سم کې په سم باندې کلیک وکړئ. چې دا موږ څنګه کلیک کړو نو بیا به د کیبورډ نه انټر دباو کړو، انټر به کلیک کړو. نو دې جواب راووتو 243. اوس که دا موږ په دې خوا دې ویلیوز باندې اپلای کول غواړو، نو دا به دلته کې په دې باندې ماوس د پاسه راولو، او دلته کې به صرف دا کاته ډریګ کوئ. دلته کې چې دا ماوس کله داسې وړوکی شي پلس سره، ګورئ دلته کې به دا چې داسې شي، دا د پلس دا نشان دا داسې شي، دا به یې کته ونیسو او کته به یې راکاږو. د کوم ځګي پورې چې موږ غواړو دغه ځګي پورې به دا بوځو. نو زموږ سره به دا په دې نورو باندې هم اټومیټیکلي اپلای شي. د دې نه پس به موږ بیا راشو ایوریج ته. په ایوریج دپاره به موږ دلته ایوریج آټو سم نه به ایوریج کلیک کو. دلته کې ګوره دا 243 ټوټل راوتی دا ورسره هم راووتو. نو زموږ ایوریج به بیا غلط راوځي. د دې لپاره به موږ صرف دا چل وکړو چې د دې اولني ځای نه به بیا ماوس ډریګ کړو داسې د دې کمپیوټر د لاندې 45 پورې، او دا به بیا انټر کړو. دا 60.75 د دې ایوریج راووتو. اوس که دا موږ ګورو چې دا نمبرې په 100 پیپرو کې هلکانو اخیستي دي، نو د هغې دپاره به موږ دلته کې راشو او کاونټ نمبر به کلیک کو. نو بیا به دا زموږ سره ډیر راوباسي، ځکه چې دا 60.75 او 243 دا به ورسره هم کاونټ کوي. نو د دې دپاره به د دې غلطۍ نه د بچ کېدو لپاره موږ دا بیا داسې ډریګ کو، او بیا به دا انټر کو. ګوره په 4 پیپرو کې دا نمبر یې اخیستی دي. که فرض که یو کس پیپر میس کړی، زه وایم چې د دې دا انګلیش د پیپر دا نمبر یې ما ډیلیټ کړي. دلته ایوریج کې مسله راغله او پیپر یې زموږ سره کمې شوې دي. دلته کې چې اوس موږ په دې کې غواړو چې یاره په دې کومو پیپرو کې ډېرې نمبرې اخیستې، په کم پیپر کې ډېرې نمبرې اخیستې دي. نو د هغې لپاره به دلته میکسیمم فنکشن اپلای کړو، میکس فنکشن. دلته به راشو میکس به کلیک کړو، خو دلته کې به بیا د دې ځای نه د دې ځای پورې دا صرف ډریګ کوئ دې ځای پورې، او دا به یو انټر کلیک کړو. 77 پکې ډېرې نمبرې دي، دې ځای پورې وګوره 77 دې کې هم دي، 77 دې کې هم دي. که فرض که په دې کې د اوس 98 ولیکم په یو کې، نو دلته زموږ سره جواب هم 98 ډېرې نمبرې پکې 98 اخیستې شوي دي. او که زه اوس دا ګورم چې کمې نمبرې په کم پیپر کې اخیستې شوي دي، نو د هغې دپاره به زه راشم دلته مینیمم فنکشن مین فنکشن به اپلای کړم. خو دا ځکه ورته یې بیا د دې ځای پورې ډریګ کوئ او دا به انټر کو. نو کمې نمبرې پکې 45 اخیستې شوي دي په کمپیوټر کې، دا یې زموږ سره راویستو. اوس که دا د 3 هلکانو دپاره د 3 سټوډنټس دپاره موږ اپلای کول غواړو، نو دلته به راشو بیا به د اولني په شانتې داسې دا ماوس ډبل پلس شو، دا به یې ډریګ کړو، ښکته داسې موږ دا ډریګ کړو. نو که وروستو بیا موږ په دې کې نوره انټري کوئ دې ځای نه والسې دې ځای پورې، نو وروستو موږ له کمپیوټر دا حساب په اسانه باندې راوباسي دې ځای پورې. د غونډ کلاس انټري پکې موږ کوو، د غونډ سکول انټري پکې کوو، نو هم به موږ له کمپیوټر دا ټول حساب کتاب راوباسي. ګوره دلته اوس موږ بل یو کس انټر کوو 4. دلته زه اوس ولیکمه جمال خان، او دلته کې زه راشم اوس ورته ولیکمه چې د دې کس دومره نمبرې دي، دې کې دومره دي، په دې کې دومره دي، او په دې کې دومره دي. نو ټول فنکشن دا وګورئ، ټول فنکشن به په خپله په دې کې اپلای کېږي. دغه شان دی که زه بل کس دپاره انټري وکړم، دلته زه ولیکم رفیع الله، او د دې دپاره زه انټري کوم دومره نمبرې، دومره فرض که دومره او دومره. نو وګورئ چې څنګه انټر کلیک کوم، نو دا فنکشن دلته په خپله په دې کې اوس اخوا اپلای کېږي. نو دا زموږ سره و د فنکشن کار، چې فنکشن به زموږ په کمپیوټر کې مونږ او فارمولې به څنګه په اسانه باندې اپلای دا کار که مونږ بای هینډ یا په کیلکولیټر کې نام به دومره زر تاسو ونه کړی شئ، لکه څنګه چې په ایکسل پروګرام کې په دې فارمولو باندې موږ کوو. وګوره په یو کلیک باندې زموږ سره ټوټل، ایوریج، کاونټ، میکسیمم او مینیمم دا په یو کلیک باندې زموږ سره دلته کې را وباسي. دا کاونټینګ موږ له کمپیوټر کوي. نو که دا کلاس تاسو خوښ شوی نو پلیز زموږ دا ویډیو در سره لایک کړئ او د نورو ښو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب هم کړئ.